دا تاسو کته شه دوستانو دا وګورئ دا خلک د دې کوټونه دې کمرونه د دې آبادی نه دا واوري لري کوي ځکه چې دا بیا بوت جوړ شنو بیا کمرو ته نقصان کوي دا وګوره دا ماشوم لګیا دی سنوپال شروع دی دې ماشومانو ته هم وګورئ تاسو بچی یخنیم کیږي ستاسو یخنی کیږي زر زر خبرې کویله خا نو بس کار مار کوئ خا چې دا کمرې بالکل صفا شي شاباسی یار شاباسی زبردست منم ډیر ښکلی یار لکه تاسو سم ټریپ گیل کو ها دا وګور دی ماشومانو ته شاباسی بچی تکړه شي یلا دا هم تاسو ټوله ورځ دغه شان لګیا یې چې دا واوره ورېږي جمع کېږي او تاسو لرې کوئ ها اے بچیه ته ورته څه په سر کړه کنه شاباسې نره ټریپ ترې اخیستی دی په ټولو کمرو باندې خلک لګیا دي بس دا صفای نه کوي اورې دا تاسو کتې شئ کته راغوس که کنه یار اوس په مې غرب خوړلی وای بس دومره ډېره واوره ده چې یلا خیر یا خدای پاکه خیر شاباسی بچی صفا کی نه تاسو پکې راولم نو ولې څه کوئ تاسو پکې نه راولم نو څوک به راولم شاباسی جارو کوئ دا دی باندې دغه راولي زی ورته شابه زور کا ورته ما ته پرې موبایل ما ترې ونیسه شابه دا زه ورته موبایل ما ته ونیسه همدغه شانتې ونیسه ښه کیمرې له بلاس نه راوړوئ مخامخ جان کړی دی هغه زما جامې ښکته وړی ما ته ونیسه بھائی ستارا چتر ڈیر لازمی دنو دلتی گردے را گردے اوڑو پتی سے کہ بسے کشا مکو ساجد پا کم طرف لاڑے حوالا کپڑی اگل بڑے ورکڑے بے کنا اگل جی لیا ولی دا تاسو کته شه دا پډوک در کې واوره ده افردیر چې دا افردیل علاقه ده
شاباس خوری یا منم منم زبردست خوری کار دیو گو خواه را دیو لو کنه بیا خوری دا دا تاسو کته شه دا داسې ښکاری لکه څنګه چې د چرګانو بڼې لري هغه په هوا کې خلق راولي دغه شانت ښکاری چرګانو د بڼو په شانت کې دغه شانت کې ښکاری ډیر زبردست ډیر زبردست یار ډیر زبردست دیکھیے خلق سلائٹ کی گی منہ پک پلا سو پیرے سلائٹ چھو رو گور جی دلو تلل پا گڑیر جات مشکل دی دا تاسو کتے شئی پا دے پوٹ پرنٹ پانے مون روانیو دیر گران گران سے یوں دیا ہو مطلب دارے چھے مون دا حکم چھے سلائٹ کے لیے دل تک ہے قدم دی بس سلائٹ کی گی چھ قدم دی بس لائٹ کی گی زگا چھ واور ڈیرا زیادہ شوی دا او بس دا غرزے دو خط شوی کنا نو بس زم لگ دیسی پخلار روانے میں کوشش کو مجھے تاسو تر کدا ارس او خیما پر دونا سخت موسم کے دا تاسو گو رہے دارا وری گی دیکھتے دا پر ٹک ٹاک کران دیر زیاد خوشا لئی زگا چاہوی بے ٹک ٹاک دا پارا ویڈیو سازی رور لگیا دے او دا دی کمرون دا واوری لرے کئی بس کوشش کئی شی بس دا کمری سپا شی دی سر بیا اکثر نقصان کی گی دا سی دا چی کلا هم واور کی گی نو دا دی دا سپایو دیر لازمی دی دا پارا یو دو کسان خام خا لازم دی زگا چی دے بیا کمرے اکثر دغه کیږي د سر خرابي کی لاندې آبادی غورځيږي لکه درون شي دازه نو په دغه وجه باندې دا کمرو ته نقصان کی دی شي دا وز دی لګیاري پر سخت یخنۍ کی او واور وریږي په د پاسه او کی دی شي دین پس دا ټول ورځ دا مطلب دار چې دی به دا واور غورځي دا تاسو کته شي جی دا واور داسې په چمانو چمانو راوریږي لکه داسې ښکاری لکه دا چې د چرګانو سپین سپینې بڼې وي دغه شانتې ښکاری دا زی ډیر زیات ډینجر دی او داسې نه چې زه سلیپ شمه بس الله دې پکې خیر راواچی